بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت او د خوشحالي جامې په تن ولرئ. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده د زړه او د غړو ساتنه. چې یو مسلمان انسان د الله بنده د خپل زړه د الله د معصیت نه، د الله د اوامرو او د الله د احکامو د سرغړولو نه څنګه وساتي، او همدارنګه د خپل د بدن غړي، که هغه خوله ده، که سترګې دي، که غوږونه دي، که لاسونه دي، دا څنګه د الله رب العزت د سرغړونې نه او د الله د احکامو د سرغړونې نه څنګه وساتي؟ الله رب العزت فرمای ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. الله رب العزت فرمای چې پیروي مکه و د هغه څه چې تا ته پرې پوهه نشته، په کوم شي باندې چې ته پوهه نه لرې د هغه پیروي مکه. بېشکه غوږونه چې د اورېدلو طاقت لري، او سترګې چې د لیدلو طاقت لري، او زړه چې د فکر او د سوچ کولو طاقت او قوت لري، له دې ټولو څخه به پوښتل کیږي. الله رب العزت به د دې ټولو نه د آخرت په ورځ باندې پوښتنه کوي، هم د زړه نه، هم د سترګې نه، او هم د غوږونو نه. نو راشه د خپل غړي او د خپل زړه د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو مطابق استعمال کړه، تر څو د آخرت په ورځ الله څخه مسؤول نه اوسې، د خپل غړي او د خپل زړه د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو د سرغړونې نه وسات. همدارنګه الله رب العزت فرمایي ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل اولئك هم الغافلون. الله رب العزت فرمای یعنی موږ د دوزخ لپاره ډیر پیریان او انسانان پیدا کړي دي، هغه خلک چې د خپل عمل په انجام سره دوزخیان وګرځیدل. دا ځکه چې هغوی لره زړونه شته دی د حق پوهیدل ورباندې نه کوي، هغوی لره سترګې شته خو د حق لیدل پرې نه کوي، هغوی لره غوږونه شته دی خو د حق اورېدل ورباندې نه کوي. او الله وایي چې دغه خلک د حیواناتو او د چارپایانو په څیر دي، بلکې له هغوی څخه هم زیات بدتر دي. الله فرمایي چې موږ د دوزخ لپاره ډیر پیریان او انسانان پیدا کړي چې دوزخ به په دیو باندې ډکوو. دا ځکه دوزخیان وګرځېدل، یعنی د خپل د بد عمل په انجام سره دوی دوزخیان وګرځېدل. زړه لري خو په هغه باندې حق باندې نه پوهیږي، سترګې لري حق پرې نه ویني، غوږونه لري خو حق پرې نه اوري. د انسان شرافت او د انسان مرتبه د ملکې نه پورته ده، خو چې د الله د اوامرو او د الله د احکامو مطابق وچلیږي، خو که د الله د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه وکړه، خلاف یې وکړه، بیا د حیواناتو او د څارویو نه هغه هم بدتر او سپک دی. همدارنګه الله فرمای ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب والق السمع وهو شهید. الله فرمای چې بیشکه په دغه قرآنی آیتونو او په دغه قرآنی کیسو کې پند او نصیحت دی د هغه چا لپاره چې بیدار او پوهیدونکی زړه لري، او یا د زړه په حضور سره غوږ کې دي د حق اورېدلو ته. همدارنګه الله رب العزت بل ځای کې فرمایي قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم ویحفظو فروجهم ذلک ازکی لهم ان الله خبیر بما یصنعون
وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن. الله رسول الله ته وایي چې مؤمنانو ته ووایه چې نظرونه ښکته کړئ، پردیو ښځو ته مه ګورئ، او خپلې شرمګاوې له بدکاري څخه وساتئ. او مؤمنو ښځو ته ووایه چې خپل نظرونه ښکته کړئ له نامحرمو خلکو له لیدلو څخه، او خپلې شرمګاوې له بدکاري څخه وساتئ. همدارنګه الله فرمایي ولا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. تګ مه کوه په ځمکه کې په تکبر سره، بېشکه چې ته به نه ځمکه څیرې کړې په دربولو د پښو سره، او نه به د غره څوکې ته ورسېږې په اوږدولو د خپل سر یا د اوږدولو د خپل غاړې سره. همدارنګه الله فرمایي وقل لعبادي یقولو التي هي احسن، او زما بندګانو ته ووایه چې داسې څه دي ووایي چې غوره او سمه وینا وي، یعنې له بدې ویناوو څخه دې هغوی خپلې ژبې وساتي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، په دې آیتونو کې الله رب العزت د زړه، د غوږونو، د سترګو، د ژبې او د شرمګا او داسې نورو غړو په ساتنه باندې تأکید کړی دی، تر څو یې انسان د ګناه په کار کې استعمال نه کړي. همداراز د دې څرګندونه یې کړې ده چې ډېر پیریان او انسانان دوزخ ته د زړه او د سترګو او د غوږونو د بې ځای استعمالولو له امله داخل شوي دي. او رب العزت به د آخرت په ورځ، د قیامت په ورځ، د دغه حواسو په اړه پوښتنه کوي چې انسانه تا دا په څه کې استعمال کړي وه. د غوږو پوښتنه به هم دستانه کیږي، ستا په خپل غوږونو باندې څه اورېدلي؟ ورځ ته بېګاه ناست وې، موسیقي او ډول او سرنا دې اورېدله، او که د الله کلام او د محمد رسول الله لارښوونو ته غوږ ایښی و؟ ستا د سترګو نه به هم پوښتنه کیږي. ستا د الله کلام، د رسول الله ارشادات، د فقهاو مجتهدینو اقوال په دې باندې کتلي ول؟ او که په دې باندې د فحشاو منکرات او بدو فلمونه او سریالونه کتلي ول؟ همدارنګه د ژبې به هم او د زړه او د لاسونو او د پښو پوښتنه به الله درنه کوي. نو مسلمان ته پکار ده چې په دنیا کې د خپل د زړه او د خپل د غړو ساتنه وکړي، تر څو چې الله رب العزت څخه په آخرت کې مسئول نه وي. نو د انسان د زړه او د نورو غړو ډیر اهمیت دی. که چیرې بنده د خیر په کار کې استعمال کړي، کامیاب بشي، او که د شر په کار کې استعمال کړي، نو له ناکامۍ سره به مخ شي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو لارښوونو کې د زړه او بدن د نورو غړو اهمیت څرګند کړی، او د هغې په ساتنه باندې خاص تأکیدات کړي دي، تر څو په دې طریقه سره بنده د ګناه له کارونو څخه وساتل شي. د زړه د ساتنې او اصلاح په اړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الا ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الله وهي القلب. رسول الله وای خبردار، په بدن کې یوه ټوټه د غوښې ده، کله چې هغه سمه شي نو ټول بدن به سم شي، او کله چې هغه خراب شي نو ټول بدن به خراب او فاسد شي. او رسول الله وای خبردار چې هغه زړه دی. الله دې زموږ زړه سم کړي. رب العزت دې زموږ په زړونو کې د خپل محبت، د خپل د رسول محبت او د قرآن محبت ته ځای ورکړي، تر څو زموږ زړه سم شي. چې زړه سم شه نو زموږ ټول بدن بیا به سالم وي. د ژبې او لاسونو د حفاظت په اړه په حدیث کې راغلی دی، ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما وفرمایل یا رسول الله کومه مسلمان غوره دی؟ رسول الله وفرمایل من سلم المسلمون من لسانه و یده، هغه مسلمان غوره او بهتر دی چې نور مسلمانان یې د ژبې او د لاس له ضرر څخه سالم پاتې وي. د ژبې او د شرمګا د ساتنې په اړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من یزمن لی ما بین لحیه و ما بین رجلیه ازمن له الجنه، څوک چې ماته د دوه جامو ترمنځ چې هغه ژبه ده او د دوه پښو ترمنځ چې شرمګا ده د ساتنې ضمانت راکړي، نو زه به ورته د جنت ضمانت ورکوم. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي، او موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي،
تر څو د آخرت په ورځ الله څخه مسؤول نه یو. بیا به لاس هم د ستا په خلاف شاهدي ورکوي، ژبه هم د ستا پښې هم د ستا غوږونه او ستا سترګې ټول به ستا په خلاف شاهدي ورکوي. ته به په هغو باندې چک لګوې، په غاښ کوې به یې، خو هغه به ورته وایي نه، چې ما ته الله د وینا توان راکړی، هغه الله چې ټولو مخلوقاتو ته یې د وینا توان ورکړی. نو راشه په دنیا کې د خپل زړه ساتنه وکړه، او د زړه ساتنه د الله په اطاعت او پیروي باندې کیږي. د خپل د نورو غړو د لاسونو او د پښو د غوږونو د سترګو د خولې ساتنه وکړه، تر څو د آخرت په ورځ باندې پښیمانه او شرمنده نه وي. امام ابن القیم رحمه الله په خپل کتاب غاصت الاحفان فی مصائد الشیطان په هغه کې لیکي، د انسان د ژوند دغه لویه پانګه چې سترګې، غوږونه، خوله، شرمګاه، لاسونه او پښې د کامیابی او ناکامی سپرلی ده. د انسان د ژوند دغه لویه پانګه چې هغه سترګې دي، غوږونه دي، خوله ده، شرمګاه ده، لاسونه او پښې دي، دا د کامیابی او د ناکامی سپرلی دی، چې په اهمال او نه ساتنې سره انسان له تباهی سره مخ کیږي او په ساتنې سره کامیابی او نجات حاصلوي. چې په دې ټولو کې لومړی د زړه ساتنه ده. الله رب العزت فرمایي، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. د قیامت په ورځ کې چې انسانان د الله رب العزت په حضور کې ودرېږي، هلته به نه شتمنۍ او مال او نه زامن او نه اولاد ګټه رسوي، مګر هغه څوک چې په روغ او سالم زړه باندې الله ته راتګ کړی وي. نو چا چې په روغ او سالم زړه باندې الله ته راتګ وکړه، هغه به فایدمند او کامیاب وي. امام رجب حنبلی په خپل کتاب کې جامع العلوم والحکام په هغه کې لیکي، روغ او سالم زړه هغه دی چې له ټولو آفتونو او بدیو څخه پاک وي. دا هغه زړه دی چې د الله په محبت باندې آباد وي، ټول هغه کارونه خوښوي چې الله ته خوښ وي، له الله څخه ویره لري او له هر هغه کار څخه لرې کیږي چې الله یې نه خوښوي. نو روغ او سالم زړه دغه دی. الله دې موږ ته هم د هغو اعمالو توفیق راکړي چې هغه الله خوښوي، په هغه باندې الله راضي کیږي، او د هغو عملونو او د بدو کارونو څخه دې الله موږ وساتي چې په هغه باندې الله خفه کیږي او د الله د لعنت او د الله د غضب مستحق ګرځي. امام رجب حنبلی رحمه الله فرمایي، له حرامو او مشتبه کارونو څخه د بنده ډډه کول چې د هغه نه ځان ساتي، د هغه د زړه حرکت د سمون په اندازه وي. که چیرې د یو بنده زړه روغ وي، په زړه کې یوازې د الله مینه وي، هغه سیس سره محبت کوي چې الله یې خوښوي، او له هغه څخه ویره لري چې الله یې بد ګڼي، نو هغه نور ټول غړي به سم او اصلاح وي. نو الله رب العزت دې زموږ په زړونو کې د خپل مینې ته ځای ورکړي، تر څو د بدبختیو، د فحشاو، د منکراتو، د حرامو او د مشتبه سیزونو نه ځان وساتو. او که زموږ په زړونو کې د دنیا محبت، د منکراتو، د فجایو محبت پروت وي، بیا به تل لپاره په فجایو کې اخته وو. بیا به زموږ دنیا هم خواره او ذلیله وي، او په آخرت کې به هم الله ته شرمنده ولاړ. که چیرې د یو بنده زړه فاسد او خراب وي، د هوس پیروي کوي او د خواهشاتو پسې تلل ورباندې واکمن او غالب وي، نو په دې صورت کې به د هغه د بدن ټول غړي په فساد اخته وي، او د بدن د ټولو غړو حرکتونه به فاسد او ناوړه وي. نو په دې بنسټ باندې ویل شوي دي چې زړه د غړو پادشاه دی، او نور ټول غړي د هغه لښکر او پیروان دي. که چیرې پادشاه نیک او سم وي، لښکر هم نیک او اصلاح. که بادشاه بدکار او فاسد وي، نو لښکر هم بدان او رانکاران وي. الله دې زموږ زړونه سم کړي، زموږ زړونه د کینه، حسد، تعصب، بدبختی، نفاق او شقاق نه لرې کړي، چې زموږ د نور بدن غړي سم شي. او که زموږ په زړونو کې بدبختی، حسد، کینه، تعصب، نفاق او شقاق پروت و، نو بیا به نه د لاسه ګیلوي او نه به د خولې نه ګیلوي، نه د سترګو نه او نه د غوږونو نه او نه د ژبې نه.
امام غزالی رحمه الله فرمایی په نورو مخلوقاتو باندې د انسان شرف او عزت د الله تعالی د معرفت د استعداد پر بنسټ باندې دی، چې د معرفت او پیژندنې دغه توانایي په زړه کې ده نه په نورو غړو کې. نو زړه د الله تعالی پیژندونکی، هغه ته عمل کوونکی او هغه طرف ته کوښښ کوونکی دی، او نور غړي یې پیروان او خادمان دي. زړه د انسان په غړو کې داسې تصرف لري لکه پادشاه چې په خپل رعیت او یا بادار په خپلو مریانو کې تصرف لري. همداراز زړه د هغه کاریګر په څیر دی چې د خپل کار او کسب آله څرنګه وغواړي هماغسې استعمالوي. نو د زړه پاکوالي ته اړتیا ده چې باید د خپل زړه پاک کړو، هغه څیزونه د زړه نه وباسو چې په هغه باندې الله ناراضه کیږي، په هغه باندې الله خفه کیږي. هغه شیانو ته زړه کې ځای ورکړو چې په هغه باندې الله راضي کیږي او الله زموږ نه خوشحالیږي. امام غزالی رحمه الله په خپل کتاب کې منهاج العابدین الی الجنه په هغه کې لیکي، د بصیرت خاوندان او هغه خلک چې د قرآن کریم له رڼاګانو څخه رڼا اخیستونکي وي، په دې باندې پوهیږي چې د هر روغ زړه عمل الله ته مقبول دی. همدا روغ زړه لرونکي بنده به د الله په ګاونډ او د الله په قرب کې په نعمتونو کې وي. د چا زړه چې روغ وي، په هغه کې نفاق، شقاق، کینه، حسد، تعصب نه وي، نو هغه به د الله همسایه وي او د الله په نعمتونو کې به مصروفه وي. او په دې روغ زړه کې به دا استعداد پیدا شي چې په آخرت کې به په خپلو همیشنیو سترګو باندې د الله رب العزت مخ ته ګوري بلا کیف. همدغسې خلک په دې باندې باور لري چې زړه په فطرت کې روغ او سالم پیدا شوی، او هر ماشوم په فطرت کې د اسلام باندې پیدا کیږي، خو کله چې پر زړه باندې د ګناهونو لوخړې راپریوځي ناروغ یې کړي او په هغه زړه کې خیره پیدا شي، چې بیا دې ته اړتیا وي تر څو د ګناه خیره یې د پښیمانتیا په اور باندې وسوځولی شي. خو موږ ګناه کوو، نه په هغه باندې پښیمانه یو او نه په هغه باندې توبه وباسو. زړه په اصل کې روغ او سالم دی، خو زموږ په ګناهونو باندې په هغه کې خیره یې او په هغه کې پلیتي پیدا شي. لکه څرنګه چې د ورځې رڼایي د شپې تیاره ختموي، چې کله سبا شي نو د شپې تیاره ختمه شي، همداسې د نیکیو رڼایي د ګناهونو تیارې له منځه وړي. دا ځکه چې تیارې د رڼا سره د پاتې کیدلو توان نه لري، او لکه څرنګه چې خیرای او چټلی د صابون له صفایي سره نشي پاتې کیدلای، نو همدارنګه په زړه کې چې کم د ګناهونو خیرې او د ګناهونو لوخړې پرتې دي، چې کله انسان توبه وباسي په خپل ګناهونو باندې پښیمانتیا وکړي، بیا هغه خیرې په زړه کې نه پاتې کیږي. که څرنګه چې په چټلو ځایونو او ګنده کارونو سره جامې ګنده کیږي، نو همدارنګه ناروا شهوتونه زړه ګنده کوي، او دا پلیتي او دا ګندګي په ګرمو اوبو او په صابون سره لرې کیږي، نو ګناهونه د پښیمانتیا په اوښکو سره محوه کیږي. چې تا ګناهونه کړي دي، نو د الله نه ویریږه، د پښیمانتیا اوښکې د خپل سترګو نه تویې کړه تر څو د ستا زړه پاک شي. ځکه الله سکایه الله رب العزت ته یوازې پاک او صفا زړه مقبول دی. نو معلومه شوه چې د انسان کامیابی د زړه او د نفس په تزکیه کې ده. نو باید چې انسان د خپل زړه له تزکیې څخه غافل نشي. الله فرمایي قد افلح من زکاها، هغه څوک خامخا کامیاب شو چې خپل ځان او زړه یې پاک، و قد خاب من دساها، او ذلیله او رسوا هغه څوک شه چې د خپل زړه یې پاک نه کړ. نو قدرمنو اوریدونکو، باید چې هر مسلمان د خپل د زړه او د خپل د بدن د نورو غړو ساتنه وکړي، هغه په هغو کارونو کې استعمال کړي چې هغه باندې الله زموږ نه راضي کیږي، د هغو کارونو نه وساتي چې په هغه باندې الله زموږ نه خفه کیږي او الله ناراضه کیږي. په ځانګړې توګه د زړه ساتنه، د زړه ساتنه به په څه باندې کوي؟ د الله په طاعت باندې، د الله په یاد باندې، د الله په ویره باندې، د الله په مینه باندې. چې زړه سم شه، نور د ټول بدن سم دی. او که په زړه کې دی کومه ګناهونو د ګناهونو په واسطه باندې خیرای او یا د ګناهونو لوخړې پیدا کیږي، هغه د اوښکو په پښیمانتیا باندې ختمې که، الله ته وجاړه، د الله نه بخښنه وغواړه، د خپل په ګناه باندې پښیمانه شه. او که ته ګناه ګناه ونه ګڼې
او گناه کوي په گناه باندې پښیمانه نه شي او د هغه بخښنه او مغفرت د الله نه ونه غواړي نو زړه به دې تور شي. چې زړه تور شه نو ټول بدن دې خراب او فاسده دی. الله دې زموږ زړونه سم کړي. قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درنه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. پاک الله مو مرسي.